سپوږمۍ راډیو قدرمنه اورېدونکو، ستړي مشئ، وخت ورځې لس بجې شوې. پام مو راګرځوم تر دې دمه وروستیو او مهمو خبرونو ته. د کندهار د کرنې ریاست په یوې خبرپاڼه کې ویلي چې سرپرست حکومت د مشر په شخصي لګښت د کندهار د امان ولسوالۍ کې د 12.5 میلیونه افغانیو په ارزښت د 291 کډوالو کورنیو لپاره ښارګوټی جوړیږي. د خبرپاڼې پر بنسټ دغه ښارګوټی به تر راتلونکو 45 ورځو په 860 جریبه ځمکه کې جوړ شي. په دغه ښارګوټي کې به د استوګنیزو کورونو تر څنګ ښوونځی، مدرسه، څلور جوماتونه، یوه لویه مرکزي عیدګاه، څلور پارکینګونه او د لوبو ډګرونه هم جوړ شي. په کابل ښار کې د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو د پروسس مرکز جوړولو په طرحه د باز په موخه د اړوند وزارتونو او ادارو ترمنځ غونډه شوې ده. قانون او پټرولیم وزارت وایي چې دې غونډه کې کابل ښار کې د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو د پروسس او خرڅلاو مرکزونو په جوړېدو او بهرنیو هیوادونو ته د لیک سربیره د کان کیندنې اجازه لیکونو په صادرولو، بازار موندنې مرکز ته د ډبرو رالیږ او د قیمتي ډبرو د ارزښت او عوایدو په اړه باز شوی. د غونډه کې د قانون او پټرولیم سرپرست وزیر، د اقتصاد سرپرست وزیر، د کابل ښاروال، د مالی وزارت، د پلان او پالیسۍ مرستیال انجینیر سلطان محمد زبیر، د اقتصادي معاونیت مالی رئیس حافظ محمد ګډون کړی و. د روان کال په لومړیو شپږو میاشتو کې د ایران زعفران 50 بیلابیلو ځایونو ته صادر شوي دي چې افغانستان هم پکې شامل دی. ایرانی رسنو ویلي افغانستان د څلورم ځای په توګه 6908 کیلو ګرامه ایرانی زعفران ترلاسه کړي دي. پوهنې وزارت وایي چې د بدخشان ولایت اړوند په اشکي ولسوالۍ کې د ښوونځي ودانۍ چې د بیلابیلو پیښو له کبله زیانمنه شوې وه، د دې وزارت له لورې د شاوخوا 1,144,000 افغانیو په لګښت تر بیا رغونې وروسته ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د دې وزارت په وینا، د ودانۍ د بیا رغونې چارو په بشپړېدو سره د اړوند ښوونځي د زده کوونکو چاپېریالي ستونزه په بشپړه توګه هواره شوې. اوکراین پرون د روسیې پر پلازمېنه ماسکاو 4 ډرون بریدونه کړي چې دا د روانې جګړې له پایله راهیسې د لویو بریدونو له ډلې شمیرل کیږي. رویټرز خبري اژانس راپور ورکړی چې په دغو بریدونو کې 15 تنه ټپیان دي. اخبار راپور د روسیې د دفاع وزارت له قوله ویلي چې د اوکراین 500 نور ډرون بریدونه یې په هوا کې شن کړي دي. او په اسپانیا کې د سیلابونو د قربانیانو شمیر له 260 تنو پورته شوی دی. رویټرز راپور ورکړی چې په اسپانیا کې د سیلابونو له امله د مړو شمیر له 260 کسانو اوښتی او نږدې 80 تنه لا هم لادراکه دي. اخوا له تیرو شاوخوا 3 ورځو راهیسې په دغه هیواد کې د ناورین د مدیریت او مهار په برخه کې د حکومت د ناغېړۍ پر ضد لاریونونه هم روان دي. اوریدونکو خبرونه مو تر همدې ځایه ولملتیا مو مننه.